سلامونه او احترامات قبول کړئ دوستانو په دې کې چې جوړ او روغ بس نننۍ ویډیو مو د اس ام سی په بخش کې د آرډر بلاک په باره کې ده دا د سمارټ منی کانسپټ په باره کې زموږ څلورمه ویډیو ده دوستانو په دې کې تاسو ته آرډر بلاک در پیژنو آرډر بلاک دوستانو یو زون دی یو ساحه ده کومه ځای څخه چې به مارکیټ یا لوړ حرکت کوي یا لاندې یعنی آرډر بلاک هغه ساحه ده دوستانو په کومه ساحه کې چې سمارټ منی کانسپټ یا سمارټ منی آرډرونه پاتې سمارټ منی دوستانو لکه څنګه چې تاسو ته ما مخکې هم ویلي وه چې سمارټ منی دوستانو ډېره زیاته پیسه لګوي په مارکیټ کې نو ځکه د دې آرډرونه په یوه ځای سره نه ترسره کېږي د دې آرډرونه پاتې په یو ساحه کې یا په زون کې نو آرډر بلاک هم یو هغه ساحه ده دوستانو چې په کوم ځای کې د سمارټ منی کانسپټ آرډرونه پاتې نو کله چې مارکیټ حرکت وکړي او بیرته راوګرځېږي د آرډر بلاک ساحه ده فرق نه کوي دوستانو آرډر بلاک کې بولیش هم راځي بیریش هم راځي که مارکیټ په اپ ټرینډ کې یا په ډاون ټرینډ کې کله چې د آرډر بلاک ساحې ته راځي یا به لوړ حرکت کوي یا به لاندې یعنې که چیرې بولیش آرډر بلاک کې مارکیټ به لوړ حرکت کوي او که چیرې بیریش آرډر بلاک کې نو مارکیټ به لاندې حرکت کوي دوستانو د دې مخکې زموږ د سمارټ منی کانسپټ درې ویډیوې دي که چیرې تاسو هغه نه وي لیدلې نو هغه لازمي ده چې تاسو هغه ویډیو یا د دې ویډیو وروسته وګورئ یا د دې ویډیو مخکې وګورئ ځکه که چیرې تاسو هغه ویډیو ونه ګورئ نو کیدای سي په دې ویډیو کې هم تاسو ته څه نیمګړتیاوې رامنځته سي نو د هغو ویډیو لینک لاندې په ډسکرپشن کې درته پرېږدم دوستانو کولی سي هغه ویډیوې وګورئ او بله دا چې دوستانو چینل ضرور در سره شیر کړئ سبسکرایب یې کړئ او فالو یې کړئ در سره دوستانو نو راځو چارټ ته او په چارټ کې به آرډر بلاک په مکمل توګه سره وپېژنو دوستانو تاسو وینئ په چارټ کې ما یو څه رسامي کړې ده تاسو ته لومړی به آرډر بلاک وپېژنم د هغه وروسته به بیا زه په لایف چارټ کې دوستانو تاسو آرډر بلاک در وپېژنم او تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شئ د آرډر بلاک پر بنا باندې ټریډ واخلئ مکمله طریقه بیا په لایف چارټ کې هم در وښیم لومړی به آرډر بلاک وپېژنم دوستانو آرډر بلاک دوه قسمه لري یو بولیش آرډر بلاک دی دوستانو او یو بیریش آرډر بلاک دی دوستانو یو بولیش آرډر بلاک هم دوستانو دوه صورته لري چې یو ویلیډ آرډر بلاک راځي دوستانو او یو انویلیډ راځي د هغه رقم دوستانو یو بیریش آرډر بلاک هم دوه حالته لري چې یا به ویلیډ یا به انویلیډ دوستانو نو اوس لومړی به د آرډر بلاک کانسپټ وپېژنو چې په څه شکل سره جوړیږي سایکولوژي به لومړی وپېژنو د هغه وروسته به بیا زه در وپېژنم چې آرډر بلاک سره کم جوړیږي دوستانو در دې تر چا سایکولوژیست سره یعنې په څه ډول سره آرډر بلاک جوړیږي ولې جوړیږي او ولې باید موږ په آرډر بلاک کې ټریډ واخلو او ولې بیا د آرډر بلاک د ټریډ اخیستو په وجه سره موږ ولې په ګټه کې راځو د دې تر شا دوستانو راز دا دی چې آرډر بلاک دوستانو هغه ساحه ده په کومه ساحه کې چې د سمارټ منی آرډرونه پاتې دوستانو سمارټ منی ما تاسو ته وویل دوستانو چې سمارټ منی په ډېره غټه اندازه سره دی سوداوي کوي خرید یا فروخت په ډېره غټه اندازه سره کوي په ډېره زیاته اماونټ سره دی سوداوي کوي نو په دې خاطر سره د دې کوم بای او سیل آرډرونه چې هغه پر یوه ځای باندې زیاتره وخت نه پوره کېږي زه به مثال درکړم دوستانو فرض کې سمارټ منی غواړې چې دلته د 1000 میلیون ډالر په اندازه سره سودا وکړي نو کله چې دی غواړي دلته په 1000 میلیون ډالر په اندازه سره مارکیټ کې سودا وکړي نو د آرډرونه دوستانو نه پوره کېږي په یوه ځای سره ځکه دا ډېره غټ آرډر دی نو کله چې د آرډرونه په یوه ځای کې نسي پوره مارکیټ پورته حرکت کوي دی چې کله سودا وکړي په دې شکل سره مارکیټ پورته حرکت کوي او په همدې ځای کې د آرډرونو پاته سي دا کومه ساحه چې د آرډرونه پاته کېږي دوستانو هغه ساحې ته موږ د آرډر بلاک ساحه وایو نو کله چې دا آرډرونه پاتې مارکیټ کله حرکت وکړي یو لږ بیرته ډاون راځي او په دې ساحه کې چې کوم آرډرونه پاته چې هغه آرډرونه بیرته فیل کړي او په دې شکل سره مارکیټ پورته ولاړ سي نو که چیرې موږ توس د همدې سمارټ مني سره یو ځای ټریډ واخلو نو موږ توس به همیشه په پروفیټ کې نو کله چې هم همدې د آرډر بلاک ساحې د دوستانو قیمت راورسېږي او موږ توس هم د سمارټ مني سره یو ځای ټریډ واخلو نو زموږ توس ټریډونه به همیشه یو ښه ټریډ بلل کېږي د په دې طریقه سره موږ کولی سو چې د آرډر بلاک څخه کار واخلو نو اوس راځو دوستانو موږ دلته آرډر بلاک پیژنو چې آرډر بلاک څنګه جوړیږي او په کومه ساحه کې جوړیږي لومړی به بولیش آرډر بلاک ته وپېژنو بیا به وروسته بیریش آرډر بلاک ته راسو بولیش آرډر بلاک دوستانو عموما جوړیږي په اپ ټرینډ کې یعنې کله چې بازار اپ یې په اپ کې رواني دوستانو په لوړ طرف کې رواني په اپ ټرینډ کې رواني نو دلته جوړیږي بولیش آرډر بلاک دا په دې شکل سره جوړیږي دوستانو یعنې په دې کې ما درته ویل چې دوه صورته راځي یا خو به ویلیډ یا به انویلیډ که چیرې آرډر بلاک انویلیډ دوستانو بیا د هغه آرډر بلاک څخه موږ توس کار نسو اخیستلی ځکه هغه آرډر بلاک انویلیډ دی نو که چیرې بیا هم قیمت د هغه آرډر بلاک ته راځي موږ نسو کولی چې دلته بیا ټریډ واخلو ځکه چې دا انویلیډ سوی دی نو اوس ویلیډ آرډر بلاک چې دی دوستانو درې نښې لري دوستانو یعنې دغه درې شیان به په دې کې بیا هغه وخته موږ دې ته یو ویلیډ آرډر بلاک ویلی سو
لومړی و دوستانو بریک اف سټرکچر بریک اف سټرکچر دوستانو که چیرې تاسو ما د بریک اف سټرکچر اف وی جی او داسې نورې ویډیوې دوستانو نوي لیدلي نو کولی سئ دوستانو زما یوټیوب چینل ته ولاړ سئ او دا ویډیوې در سره وګورئ ځکه که چیرې تاسو دا ویډیوې نه وي کتلي نو کیدلی سي چې په دې ویډیو باندې مو سر نه سي خلاص. نو راځو بریک اف سټرکچر بریک اف سټرکچر به څه وي دوستانو فرض کړئ دلته یو اپ ټرینډ روان دی دا مثال ما تر کړی دا ساحه د order block ده په دا ځای کې دوستانو تاسو وینئ چې دلته بریک اف سټرکچر راغلی دی دا ساحه چې ده دوستانو دا د بریک اف سټرکچر ده په دې ځای کې بریک اف سټرکچر راغلی دی. لومړی شی دوستانو چې موږ یو order block پیژنو چې order block ویل کېږي هغه به بریک اف سټرکچر راځي. دا یو شی دوهم شی به دوستانو اف وی جی راځي یا امبیلنس اف وی جی او امبیلنس دواړه یو شی د فیر ویلیو ګیپ یا ځینې انسانان امبیلنس ورته وایي. بل به دوستانو دلته به فیر ویلیو ګیپ راغلی یعنی کله چې موږ order block ساحه نشانی کوو د هغه وروسته به فیر ویلیو ګیپ راغلی یعنی یو غټ کینډل به جوړ شوی دغه زموږ د فیر ویلیو ګیپ ساحه ده دا کومه چې ما تاسو ته نشانی کړې ده دوستانو یعنی د دغه ځای څخه بیا د دا ځای پورې دا کومه ساحه چې د دوستانو دا ته وایي فیر ویلیو ګیپ ساحه داسې فیر ویلیو ګیپ به جوړ شوی. او دریم شی دوستانو هغه به دی نن میټیګیټډ نن میټیګیټ دا معنا دوستانو چې دی به فیل سوی نه یعنی دی به ټچ سوی نه کله چې order block دوستانو یو ځلې ټچ سي یعنی یو ځلې مارکیټ همدې ساحې ته د order block ساحې ته راسي دوستانو دا نن میټیګیټډ دا میټیګیټډ کیږي البته دوستانو کله چې order block ساحه میټیګیټ سي دوستانو بیا هغه order block انویلیډ کیږي نو هغه وخت موږ دې ته یو ویلیډ order block ویلی سو کله چې دا نن میټیګیټډ دا معنا دوستانو چې دی فیل سوی نه دی ټچ سوی نه لکه دلته په دې ساحه کې چې دی دوستانو قیمت دلته رالی دی اوس دلته میټیګیټ سو په دې ساحه کې تر دې ځای پورې دی نن میټیګیټ ځکه تر دې ځای پورې تاسو وینئ زه به دا نور شیان پاکم چې تاسو ته لږ معلوم سي دوستانو په دې ساحه کې تاسو وینئ دلته هیڅ کوم کینډل یا ویک نه دی راغلی چې د دې سره ټچ سي فرض که د دې ځای څخه دا ویک راغلی وای دوستانو دلته یو ویک راغلی وای یا دلته یو کینډل راغلی کلوز سوی بیا دی میټیګیټ کېدی چې د میټیګیټ کېدو وروسته دوستانو د ده څخه بیا یو انویلیډ order block جوړېدی نو دی نن میټیګیټډ دی نو په دې خاطر سره دوستانو دې ته موږ یو ویلیډ order block ویلی سو د ویلیډ order block درې نښې وي دوستانو بریک اف سټرکچر اف وی جی او نن میټیګیټډ په دې شکل سره دوستانو که چیرې order block جوړیږي نو بیا دې ته موږ یو ویلیډ order block ویلی سو. اوس راځو دوستانو یو بیریش order block پیژنو چې بیریش order block په شکل سره جوړیږي یو بیریش order block دوستانو جوړیږي زیاتره وخت په یو ډاون ټرند کې دوستانو یعنی کله چې ټرند ډاون وي د مارکیټ حرکت په لاندې شکل سره نو دلته یو بیریش order block جوړیږي دا په داسې شکل سره جوړیږي دوستانو چې کله دلته مارکیټ یو کرکشن واخلي لکه دلته چې تاسو وینئ کرکشن یې اخیستی دی د هغه وروسته مارکیټ ډاون حرکت وکړي بیرته چې کله د order block ساحې ته راسي نو د دې څخه مارکیټ لاندې ولاړ شي ځکه په دې ځای کې د سمارټ مني orderونه پراته دي کله چې د orderونه فیل سي واخیستل سي نو په دې شکل سره مارکیټ بیرته ډاون حرکت وکړي. اوس نو په دې کې هم دغه طریقه دوستانو چې ویلیډ او انویلیډ راځي دوستانو نو د دې د ویلیډ لپاره هم دغه شرطونه دي دوستانو چې دلته به بریک اف سټرکچر سوی لکه دلته چې تاسو وینئ په دې ځای کې بریک اف سټرکچر سوی دی اف وی جی وي دوستانو دلته به اف وی جی جوړه سوې وي او د هغه وروسته دریم نن میټیګیټډ یعنې دی به ټچ سوی نه وي لکه دلته چې تاسو وینئ چې ټچ سوی نه دی که دا دلته داسې په دې شکل سره ټچ سوی وای یعنې دلته یو ویک درلودی دی کینډل نو بیا دې ته موږ یو ویلیډ order block نه سوی ویلی او په دې ځای کې چې کله دی ټچ سوی دی نو دا دې ته بیا اوس موږ یو انویلیډ وایو کله چې دی ټچ شي او د دې ځای مارکیټ ډاون حرکت وکړي نو دا بیا نن میټیګیټډ نو په اصطلاح ویلی سو دوستانو چې order block چې دی هغه د یپ لا دپاره کار کوي یعنې کله چې یو ځای order block جوړېږي په مارکیټ کې که bullish شي که bearish شي که چیرې یپ لا هغه ټچ کېږي نو په هغه وروسته بیا دی انویلیډ کېږي یعنې د order block څخه بیا موږ کار نسو اخیستلی او یا هم د هغه پر بنیاد باندې ټریډ نسو اخیستی. اوس راځو دوستانو په لایف چارټ کې به زه د دې مثالونه تاسو ته در وښیم چې order block په څه شکل سره جوړېږي او څنګه کولی سي ټریډ واخلئ او په مارکیټ کې څنګه کولی سي چې order block وپېژنئ. ښه دوستانو تاسو د بیټکوین چارټ وینئ دلته به زه تاسو ته د bullish order block اگزامپل یا مثال درکړم دوستانو په دې ځای کې به زه لومړی دا ساحه تاسو ته روښانه کړم د order block ته بیا پر هغه باندې بحث وکړو. زه به یو ریکټنګل راواخلم دا کومه ساحه چې تاسو وینئ چې ما رسم کړله دوستانو دا کوم ریکټنګل چې ما رسم کړي همدغه ساحې ته order block وایي. ولې دې ته order block وایي دوستانو دا به وپېژنو چې په دې کې کم کم شیان راغلي دي چې په هغه سره موږ دې ته order block ویلی سو او دې ته یو ویلیډ order block ویلی سو دوستانو. ښه دوستانو موږ د ویلیډ order block دپاره درې شرایط درلودل دوستانو. لومړی به بریک اف سټرکچر راغلی دوهم به اف وی جي راغلی یا به امبیلنس راغلی او بل به دوستانو نن میټیګیټډ. اوس راځو ګورو چې آیا دا درې شرایط په همدې order block کې پوره دي که نه دي پوره آیا دې ته موږ ویلیډ order block ویلی سو که نه سو ویلی. لومړی به راسو دلته به وګورو چې آیا بریک اف سټرکچر راغلی دی که یا تاسو وینئ چې دلته بریک اف سټرکچر راغلی دی دا کوم های چې وینئ دا بریک سوی دی دې ته وایي بریک اف سټرکچر بس موږ یو په یو اپ ټرینډ کې او دا د یو bullish order block.
د هغه وروسته ګورو چې آیا دلته فیر ویلیو ګیپ راغلی دی، اف وي جي شته که نسته. اف وي جي به هم په یو ریکټنګل سره تاسو ته رسم کړمه. دلته تاسو راسي ریکټنګل ولې ورکې همیشه برش په ساحه کې و ریکټنګل به راواخو. د دې ځای څخه تاسو وینئ بیا تر دې ځایه پورې دوستانو دا زموږ یو اف وي جي دی. زه به د دې کلر ور چینج کړمه، د دې کلر به ور چینج کړو دوستانو چې دی معلوم سي. ښه د دې کلر مو چینج کړي دوستانو. دا زموږ اف وي جي سواله دوستانو تاسو وینئ د دې کینډل څخه تر دې کینډل پورې چې دا کومه فاصله ده دې ته فیر ویلیو ګیپ ویل کیږي. دا سو اف وي جي زموږ دوه شرایطه پوره سواله دوستانو، بریک اف سټرکچر او اف وي جي. او بل ګورو چې آیا دا میټیګیټ دی دا نن میټیګیټ دی، ځکه تاسو وینئ دوستانو په دې ځای کې دلته تاسو وینئ هیڅ شی د اف وي جي نه دی ټچ کړی، هیڅ کینډل دغه اف وي جي نه ده ټچ کړی. تاسو وینئ دا ویک راغلی دی خو دلته دغه کومه ساحه چې د اورډر بلاک ته دا نه ده ټچ کړی، یعنې دا په دې ځای کې دی دوستانو. دلته ویک که چیرې دا ویک دلته راغلی وای په دې شکل سره بیا موږ ویلی سوای چې دا یو میټیګیټډ اف وي جي د اورډر بلاک ته وبخښئ، بیا د دې څخه موږ تاسو کار نه سوای اخیستی. نو اوس زموږ درې شرایط پوره سوله او دا یو ویلیډ اورډر بلاک دی. اوس راځو ګورو چې په څه شکل سره سمارټ مني دلته حرکت کړی دی یا هم څنګه د دې څخه یې کار اخیستی دی. نو د دې ځای څخه مارکیټ دوستانو تاسو وینئ په دې شکل سره پورته حرکت کړی دی، بیرته راګرځېدل دی وتې ساحې ته دوستانو. په همدې ځای څخه اورډر بلاک ته کوم اورډرونه چې پاته وه هغه یې اخیستي دي او په دې شکل سره تاسو وینئ چې مارکیټ لوړ حرکت کړی دی. چې دلته تاسو کولی شئ چې یو لانګ ټریډ په دې ځای کې واخلئ، یعنې په دې ځای کې تاسو وینئ چې یو انګلفینګ کینډل جوړ شوی دی. په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې یو ښه خوندور ټریډ واخلئ. دلته هم کولی شئ چې په دې ځای کې سټاپ لاس ټریډ دی خپل سټریټیجي مطابق دوستانو. تاسو که چیرې غواړئ ټریډ واخلئ هغه که د اورډر بلاک پر بنیاد باندې، د اف وي جي پر بنیاد باندې دوستانو، د لیکویډیټي پر بنیاد باندې، تاسو باید یو مکمله سټریټیجي ولرئ دوستانو. نو راځو په دې ځای کې ګورو چې موږ ته څومره ټارګټ راغلی دی 1:2.5 یعنې 2.5 ریشیو یې موږ ته راکړی دی. په دې شکل سره موږ ټارګټ هیټ شوی دی. ښه دا و دوستانو د یو بولیش اورډر بلاک مثال. اوس په دې ځای کې بل شی چې تاسو ته ډېر مهم دی دوستانو چې هغه تاسو خپله مین د اورډر بلاک ساحه څنګه پیژنئ. په دې ځای کې چې دا کوم ریکټنګل ما تاسو ته لومړی رسم کوي دا ساحه ما په څه شکل سره وپېژنم دوستانو. دلته چې کله دا کوریکشن راغلی دی دا چې تاسو وینئ دا کوریکشن چې کوم راغلی دوستانو دغه کوریکشن چې راغلی دی او د دې وروسته چې دا مارکیټ دا غټ موو ورکړی دی د دې ځای څخه ما دا ساحه وپېژنل، یا دا کوم آخري کینډل چې جوړ شوی دی دا کوم آخري کینډل دا ریډ کینډل دی. همدغه آخري کینډل چې دوستانو په بیریش کې دا کوم آخري ریډ کینډل چې دی دا زموږ د اورډر بلاک ساحه راځي. یعنی هر هغه کینډل چې لو جوړه کړي که چیرې دلته دا ګرین کینډل دلته ویک پرې شوی په دې شکل سره بیا موږ د اورډر بلاک ساحه د دې څخه هم غټېدله، یعنی بیا موږ اورډر بلاک په دې شکل سره رسموي. فرق نه کوي دوستانو، سیدي ریډ کینډل آخري ریډ کینډل مو دغه یو دی دوستانو. خو چونکې دا ویک دلته راغلی و نو دا ویک هم موږ په اورډر بلاک کې راوستي. مطلب دا دی دوستانو هغه کوم کوریکشن چې راغلی دی دا کومه دغه ته کوریکشن وایي دوستانو چې د دې ځای څخه د مارکیټ لږ لاندې حرکت راکړی دی. دغه ساحه چې ده دا ته یو کوریکشن وایي. دا کوم کوریکشن چې مارکیټ کړی دی چې د دې وروسته مارکیټ په اپ ټرینډ کې دی اپ حرکت کې دوستانو دا ټول ته کوریکشنان وایي. فرض کړئ دا ته یو کوریکشن وایي، دا ته موږ یو کوریکشن ویلی شو، دا یو کوریکشن دی دوستانو. دا نه دی دوستانو وبخښئ دا یو کوریکشن دی دوستانو. په دې شکل سره مارکیټ چې دا کوم کوچنی حرکت کوي لاندې او بیا وروسته غټ حرکت کوي لوړ، دا کوچنی حرکت ته موږ کوریکشن ویلی شو. نو دا کوم کوریکشن چې راغلی دا کوم آخري کینډل چې دی دوستانو دا زموږ د اورډر بلاک کینډل کیږي. دا آخري کینډل زموږ دا ریډ دی چونکې دا یو بولیش اورډر بلاک دی نو دلته کوم ریډ کینډل چې راځي هغه زموږ د اورډر بلاک کینډل راځي. او که چیرې موږ په یو بولیش په بیریش اورډر بلاک پسې ګرځو او مارکیټ په ډاون ټرینډ کې بیا موږ په یو ګرین کینډل کې چې جوړو اورډر بلاک جوړو. نو دا آخري کینډل دی. فرض کړئ دا ګرین کینډل ویک هم دلته پرېږدي نو دا ویک هم په دې اورډر بلاک کې راځي. یعنې کوم آخري پوینټ چې دی دا زموږ توس آخري پوینټ اوس دا ځای دی. فرض کړئ که دا ویک وای اوس خو دا ځای دی دوستانو. که چیرې دلته دا ګرین کینډل هم ویک پرېږدي دا زموږ آخري پوینټ کې دی. یعنې کوم آخري پوینټ چې راځي تر هغه ځای پورې دا اورډر بلاک ساحه ده. نو په دې شکل سره تاسو کولی شئ اورډر بلاک وپېژنئ. راځو نور مثالو ته نو ستاسو په ښه سره هم په خلاص. ښه دوستانو را بس اوس به یو بیریش اورډر بلاک په چارټ کې وپېژنو دوستانو. زه به لومړی یو ریکټنګل راواخلم. دلته تاسو وینئ زه به لومړی تاسو ته رسم کړمه په دې شکل سره. دا زموږ دا یو بیریش اورډر بلاک دی. اوس به راځو د دې کوم شرایط چې دي هغه به وګورو چې هغه پوره دي که نه دي پوره. د هغه وروسته بیا موږ ویلی شو چې دا یو ویلیډ اورډر بلاک دی که انویلیډ دی. ښه لومړی دا و چې بریک اف سټرکچر به راځي. بریک اف سټرکچر راغلی دی که نه دی راغلی هغه به وګورو دوستانو. دلته تاسو وینئ په دې ځای کې سټرکچر چیرې بریک شوی دی دا یو لو ده. په دې ځای کې بریک اف سټرکچر راغلی دلته یو لو ده دوستانو دا بریک شوی ده. ښه بریک اف سټرکچر راغلی دی. د هغه وروسته اف وي جي به هم رسم کړو چې اف وي جي راغلی ده که نه ده راغلی. بل ریکټنګل به راواخلو. د دې ځای څخه تاسو وینئ دا ریډ کینډل دی دا دی درې کینډله دي دوستانو. د دې ځای څخه تر دې ځای پورې دا زموږ یو اف وي جي ده. ښه موږ اف وي جي هم لرو دوستانو. اف وي جي کلر به زه ور چینج کړم.
دا کومه ساحه چې ویني دا زموږ د اف وی جی ده دوستانو. ښه بریک اف سټرکچر راغلی دی، اف وی جی راغلی ده. د هغه وروسته دوستانو زه به د اف وی جي سمه کړمه، دې شکل سره به حرکت ورکړم دې ته دوستانو. دا د اف وی جي ده دوستانو زموږ. ښه د اف وی جي والا بریک اف سټرکچر سو دوستانو. د هغه وروسته بل شی چې پاته دی هغه دی میټیګیټډ، چې آیا دی به نن میټیګیټډ وي. نو موږ ګورو چې آیا دی میټیګیټ شوی دی نه دی میټیګیټ شوی. تاسو وینئ چې مارکیټ په دې ډول سره یو خو زه د دې براش سره ډېر په عذابېږم دوستانو. راځو په دې شکل سره تاسو وینئ مارکیټ ډاون راغلی دی، په هیڅ ځای کې دی ټچ شوی نه دی دوستانو. تاسو د اف وی جي وینئ په یوه کینډل کې هم ټچ شوی نه ده. نو دا یو نن میټیګیټډ اورډر بلاک دی. نو درې شرایط یې پوره شوه دوستانو. زموږ چې دی دا اورډر بلاک کمپلیټ شو او دا یو بیریش اورډر بلاک دی او ویلیډ اورډر بلاک دی. اوس راځو ګورو چې دا په څه شکل سره کار کوي. ښه مارکیټ په دې شکل سره راغلی دی، لږ ډاون بیرته حرکت کړی دی، دلته نه دی ټچ کړی، دلته موږ ټریډ نه اخلو ځکه ټچ شوی نه دی دوستانو. تر څو پورې چې دا ساحه ټچ نشي، د اورډر بلاک ټچ نشي، یا په ویک سره یا هم دلته باډي کلوز نشي د کینډل، تر هغه وخته پورې موږ ټریډ نه اخلو. ښه بیرته مارکیټ حرکت په دې شکل سره دلته تاسو وینئ چې ټچ شوی دی. په دا ګرین کینډل کې تاسو وینئ چې دی ټچ شوی دی. زه به دا نور شیان پاک کړم دوستانو. په دې ځای کې کله ته ټچ سو د دې ځای څخه مارکیټ تاسو وینئ چې ډاون حرکت راکړی دی. یعنې په دې ځای کې چې کوم سمارټ مني اډرونه وه هغه کمپلیټ شوي دي او په دې شکل سره ډاون حرکت کړی دی. اوس که چیرې تاسو دلته غواړئ چې ټریډ واخلئ، د ټریډ طریقه ده دوستانو هغه په تاسو خپل سټریټیجي مطابق دلته شورټ ټریډ راځي خپل سټریټیجي مطابق. نو دلته زه یو بریک اف سټرکچر ته ګورم، په دې ځای کې بریک اف سټرکچر دلته راغلی په دې کینډل کې. نو د دې ځای څخه زه څه شي کوم ټریډ اخلم، یا دلته په دې ځای کې دوستانو ما سټاپ لاس راځي دلته لوړ د همدې ویک پر سر باندې، او د ټارګټ لپاره د ټول ښه ټارګټ 1:2 ګورو چې 1:2 کمپلیټ شوی دی. که بالکل کمپلیټ شوی دی دوستانو تاسو وینئ چې 1:2 پورې مو ټارګټ کمپلیټ شوی دی، بلکې ویلی شو چې دلته هم د 1:29 یعنې تقریبا د 1:3 پورې دلته ټارګټ پوره کېدی. که چېرې تاسو دلته ټریډ اخیستی وای نو په دې سره به 1:3 پورې ستاسو ټارګټ راتلی. بل شی دوستانو دلته چې وګورو دا کوم اورډر بلاک چې ما رسم کړی دا ما په څه شکل سره رسم کړی دوستانو. دلته تاسو وینئ چې موږ په یو چیش کې یو، په یو ډاون ټرینډ کې یو. دلته تاسو وینئ مارکیټ دوستانو په یو ډاون ټرینډ کې دی، دلته یو څه سایډ ویز شوی دی، مشکل نشته دوستانو. زیاتره وخت چې دا کوم اورډر بلاک جوړېږي دوستانو یا زیاتره وخت دا د ریزسټنس ساحه یا د سپورټ ساحه کې زیاتره وخت تاسو متوجه سئ دوستانو په هغه ساحه کې دی جوړېږي. اوس نو په دې ځای کې د دوه ګرین کینډله ما ولې په اورډر بلاک کې راوسته دوستانو؟ موږ خو ویلي وه چې آخري کینډل خو فرق نه کوي دوستانو. اورډر بلاک چې دی دا کوم موو چې راځي، دا کوم ډاون موو چې راځي دوستانو، دا مکمله ساحه په اورډر بلاک کې راځي. دا کوم دلته چې دا ډاون موو راغلی دی د اف موو وبخښئ دلته اف راځي، او کله چې تاسو په بولیش اورډر بلاک کې یاست هلته ډاون موو راځي. دا اپ او دا ډاون موو چې کوم راځي دا ټوله ساحې ته موږ د اورډر بلاک څخه وایي، ځکه د دا ځای څخه چې دی اورډرونه دلته چې مارکیټ ډاون راغلی د دې ځای څخه وروسته بیا مارکیټ په ډېر تیزي سره لاندې راغلی دی چې د اف وی جي هم جوړه کړې ده. یعنې دلته د دغه ساحې څخه چې په ډېره تیزي سره مارکیټ لاندې حرکت کړی دوستانو دغه ساحه ده دوستانو. دغه که چیرې دلته دوه کینډلې درې کینډل هم تاسو مارک کولی شئ دوستانو، دا ټوله ساحه د اورډر بلاک راځي دوستانو. زیاتره وخت دلته کېدلی شي چې درې کینډله هم وي دوستانو، تاسو کولی شئ هغه درې کینډله هم په دې شکل سره دغه کوي شي کېدای شي یو اگزامپل دلته موږ ته په مخه راسي که راغلی زه بیا هلته هم در وښیم دوستانو. نو دلته مهمه نه ده چې یو کینډل، خو مهمه دا دی چې لاست پوینټ دا اخري پوینټ به چې دی دا به څه شي کېږي در اخري پوینټ پورې په موږ اورډر بلاک رسمو، لکه دلته چې موږ رسم کړی دی. دلته موږ په دوه کینډلانو کې رسم کړي، کېدای شي دا په درو کینډلانو کې راسي، کېدای شي په یوه کینډل کې اورډر بلاک راسي. خو اورډر بلاک ساحه چې ده دوستانو دا موږ نسو ویلی چې دا کوم اخري یو کینډل چې دی نو دا زموږ د اورډر بلاک ساحه ده. دا هم داسې یو زون دی لکه څنګه چې دوستانو موږ سپورټ زون وپېژندئ، ريزسټنس زون مو وپېژندئ، اورډر بلاک هم یو زون دی دوستانو. هغه کوم ساحه کې چې دوستانو یعنی په بولیش کې چی شي راځي دوستانو، په بولیش مارکیټ کې ریډ کینډلان او په بیریش مارکیټ کې او کوم ګرین کینډلانو کې کوم کریکشن چې راځي دوستانو یا د کومه ځای څخه چې مارکیټ ډاون راځي هغه اخري کینډلان دوستانو، هغه کینډلان زموږ د اورډر بلاک کینډلان دي. په دې کې کنفیوزه کېږئ مه دوستانو، په دې کې چورت مه بندوئ. انشاءالله چې تاسو په مارکیټ کې کرار خپل تجربه زیاته کړئ نو دا صاحب تاسو ته مکمل معلومیږي د اورډر بلاک ته د فیر ویلیو ګیپ ته دوستانو، سپورټ، ریزسټنس دا ټوله دوستانو تاسو سره په وخت سره دوستانو ټوله در پیژندل کېږي.
ښه دوستانو تاسو آرډر بلاک وپېژندئ. خدای دې وکړي چې د ویډیو څخه مو خوند اخیستی. خدای دې وکړي چې په دې کنسپټ باندې پوه سوي یاست. ما خپل مکمله کوشش سره وکړي دوستانو چې تاسو پوه کړم. خو بیا هم که چېرې تاسو نه یاست پوهېدلي کولی شئ ویډیو 2 پله 3 پله په تکرار سره وګورئ. یا ځینې شیان چې تاسو دلته نه دي پېژندلي چې فیر ویلیو ګیپ دی یا سپورټ ریزسټنس کولی شئ زما تېرې ویډیوې چې زما په یوټیوب چینل کې پرتې دي ویې ګورئ او د هغه وروسته کولی شئ دا ویډیو وګورئ. نو تاسو په ټولو شیانو په ډېره اسانۍ سره سر خلاص یې. نو خدای دې وکړي چې ویډیو مو خوښه شوې وي. ښه وخت ولرئ دوستانو. ښې چارې.